درمو مسلمانانو سورة آل عمران دا آیات یو خکل دعوت تے دا اللہ رب العالمین طول و بندگانو تا کاغا یهود دی که نسوارا دی که مجوس دی که هندوان دی که سکان دی که مشرکان دی که دا اغا زمانی کافرو که ننی دی او تر قیامت چی سمر کافر دی دا آیات طول و کافرانو تا دا اسلام دا توحید دا الوهیت دعوت ورکی دا آیات اغا آیات تے چی رسول اللہ علیہ السلام والسلام با اکثر دا سحر پا سنتو کی پا دویم رکات کی لستا او دا اغا آیات تے چی رسول اللہ علیہ السلام با اکثر بادشاہانو دا کافر و بادشاہانو تا پا خطونو کی دا آیات لکا ولی آیات کے طول توحید تا دعوت تے نزکا رسول اللہ علیہ السلام بادشاہانو تا پا خطونو کی لکی